مخکې استخلاف د آدم علیه السلام ذکر شو، اوس استخلاف او خلافت د اولاد د آدم علیه السلام ذکر کیږي، چې آدم علیه السلام نه وروسته الله د دې خلافت پاتې کړی دی د هغه بچو اولاد ته، او دا خلافت د هغه په اولاد کې د بني اسرائیلو بچو ته ورکړی شوی و. بني اسرائیلو ته الله دا خلافت پرې ورکړی و اولاد د یعقوب علیه السلام ته. او د دې آیت کریمه نه خاص خطاب ذکر کیږي وروسته د عام نه، او دا خطاب مشتمل دی په نه اوامرو باندې او پنځه منهیات بیانیږي. نه اوامر الله بیان کړي دي، او د پنځو شیانو نه الله انسانان منع کړي دي. او دې آیت کریمه کې دعوت د توحید او ایمان ته، او دعوت د قرآن کریم طرف ته. مخکې عام انعامات په ټول اولاد د آدم علیه السلام باندې بیان شو، څلور لوی انعامات یې ذکر کړل، چې د ځمکې اشیا الله د انسان دپاره پیدا کړي دي. الله جل جلاله خپله انسان د نشت نشته کړی دی، پیدا کړی دی. د ځمکې خلافت الله ورکړی دی آدم علیه السلام ته او د انسان اولاد ته. او څلورم دا و چې الله آدم علیه السلام مسجود د ملائک ګرځولی و، اکرام او عزت الله ورته ورکړی و چې ټول ملائک ورته سجده کړی و، احترام یې کړی و. اوس خاص انعامات الله په یو خاص قوم د اولاد د آدم علیه السلام بیانوي، چې هغه بني اسرائیل دی، اولاد د یعقوب علیه السلام. دغسې ندا په لافظ د یا بني اسرائیل سره قرآن کریم کې څلور کرت راغلې ده. دوه ځل په دې سورې بقره کې الله ذکر کړی دی، یو دې رکو کې، بیا وروسته راځي یا بني اسرائیل. او دا خطاب دی دی کې نه امرونه الله دی بني اسرائیلو ته کوي، چې د الله د نعمتونو په شکر کې د الله په دې نه امرونو باندې عمل وکړي، او د پنځو شیانو نه منع کوي چې د دې نه ځان وساتئ. ځکه سوره بقره کې یهودو ته ډېر خطاب شوی دی. دا د مدینې اولنۍ سورت و، کله چې نبی صلی الله علیه وسلم مدینې ته راغی، اولنۍ لوی قوم چې مخالفت کې واقع و هغه یهود د مدینې وه. ځکه الله هغوی خاص مخاطب وګرځول، چې دوی ته خو هېڅ په کار نه ده چې د الله د دې نبی او د هغه د وحي خلاف وکړي. ځکه چې الله په دې قوم باندې ډېر لوی نعمتونه کړي دي. اول الله ورته نعمتونه وریادوي، بیا خپلې وعدې وریادوي، او الله بیا ورته خپل اوامر ذکر کوي. اول امر د الله د طرف نه دا دی چې اذکروا نعمتی، دویم امر دا دی واوفوا بعهدی، دریم امر دا دی وایای فرحبون، سلورم امر دا دی وامنوا بما انزلتو. اول نهی دا ده چې ولا تکونوا اول کافرین، دویم نهی دا ده ولا تشترو بآیاتی ثمنا قلیلا، پنځم امر دا دی و ایای فتقون، دریم منع دا ده ولا تلبسوا الحق بالباطل، سلورم دا ده و تکتم الحق، شپږم امر دا دی و اقیموا الصلاة، وم امر و آتوا الزکاة، اتم امر دا دی ورکعوا مع الراکعین، نهم امر دا دی واستعینوا بالصبر والصلاة، او پنځم نهی دا ده وتنسون انفسکم. دا نه خبرې په دې خطاب کې
دا امر او پنځه نهي ذکر شوي دي دا یاد ساتي. یا بني اسرائيل اذكروا نعمتي، اي اولاد د يعقوب عليه السلام، اسرائيل د يعقوب عليه السلام نوم دي، یو نوم يعقوب و دویم اسرائيل. اسر په معنا د عبد سره، ایل په معنا د الله سره دی. اسرائیل معنا څه؟ عبد الله. او څوک وایي چې اسر په معنا د الله، ایل په معنا د عبد سره، معنا الله اعبدو، د الله عبادت کومه ده. دویم قول دا دی چې اسرائیل په معنا د صفوة الله دی، د الله غوره بنده. او دا اسم صفتی دی د یعقوب علیه السلام، او اسم محضه خو یعقوب دی خپله، دا صفت دی. بن اسرائیل په اولاد د آدم علیه السلام کی هغه امتونه دي چې الله پر ډیر نعمتونه کړي دي، ځکه چې ټول انبیا په بن اسرائیلو کې رالیږلي سوا د آخري نبی صلی الله علیه وسلم نه. د ابراهیم علیه السلام نه بعد ټول انبیا هغه د ابراهیم علیه السلام په اولاد کې د یعقوب علیه السلام په نسل کې راغلي دي. اے بن اسرائیلو، او دا مونږ او تاسې او د دې زمانې خلق، دا هم په دې بن اسرائیل خطاب کې شامل دي. دا هم ټول اولاد د ابراهیم علیه السلام په نسل کې دي، که عرب دي که عجم دي. اذکرو نعمتی، یاد کی نعمت زما، دا الله نعمت یادول څه دي؟ شکر ادا کوي، په زړه کې یاد کوي، د دې نعمت حق ادا کوي، د دې نعمتونو نسبت الله ته وکړي. التي انعمت علیکم، هغه نعمتونه چې ما در باندې کړي دي. ځکه د نعمتونو باره کې الله فرمایي وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها، د الله نعمتونه که شمارې هغه د شمار نه وتلې دي، شمارلی نشي. بشماره نعمتونه الله در باندې کړي دي، ځکه الله خاص خاص نومونه نه ذکر کوي چې دا نعمت دی هغه دی. خو د ټولو نه لوی نعمت څه دی؟ ایمان او دین او اسلام نعمت الله در کړی دی. واوفو بعهدی، دویم امر دا دی، وفا وکړئ په وعدې زما باندې چې ما سره مو کړی ده. دلته مراد د وعدې نه څه دی؟ هغه وعده ده په توحید او په ایمان باندې چې د انسانانو د الله سره کړې ده. الله د ټولو انسانانو ته ویلي وه چې الست بربکم، هغوی څه ویلي وه؟ قالو بلا. دویم دا دی، اوفو بعهدی، د دیو سره الله وعده کړې وه چې زما آخری نبی درځین لتؤمنن به ولتنصرنه، زما په آخری رسول باندې به ایمان راوړئ، او دغه وعده ما تاسو نه اخیستل شوې وه. د دوی په کتابونو کې، په آسماني ټولو کتابونو کې دا وعده الله د انسانانو نه اخیستې ده. اوفی بعهدکم، زه به وفا کوم په وعدې ستاسو چې تاسو سره مې کړې ده. دې ته جزا من جنس العمل وایي، یعنی څنګه مو عمل دی هماغه شانې بدله ملاویږي. او د الله وعده د خپل مخلوق سره آغا د مغفرت دا، د جنت دا، د خپل خاص و رحمتونو د چې د انسانانو باندې الله کوي او ورسره وعده ده. سوره مائده کې راځي الله جل جلاله د خپلو بندگانو سره وعده کړې ده. او الله هغه ذات دی چې هیڅکله د خپل وعدې خلاف نه کوي چې د خپل مخلوق سره وکړي، ځکه دا صفت د الله دا دی چې لا یخلف الله المعاد، اس کله الله د خپل وعدې خلاف نه کوي. نو کله چې تاسو په وعدو باندې وفا وکړي، الله به هم په خپل وعده باندې وفا کوي، ذکر الله د خپل صفات خلاف نه کوي چرته. و ایایا فرحبون، او خاص ما نه ویریږئ. په دې لفظ سره خاص خطاب بن اسرائیلو ته وکړ، ځکه دا د رحبانیت لفظ په دې یهودو کې مشهور و په مخکنی اهل کتابو کې. د هغې زمانې نیکو انسانانو ته راهبان ویل کېدل، احبار او رحبان. زمونږ په امت کې
در طول نغور سپت دی امت سده تقوا و پریزگاری دا متقیان گرزدل او تقوادار گرزدل دا بیحتر سپت دی او دا چون کی خطاب دی بن اسرائیل تا نواغوی تی دا رحبت لفظ ذکر کردی دی ذکر رحب ام ویر تول کی گی چی پزڑی که دا اللہ نویر ساتی او راحب اغا چا توائی چی عبادت دا اغا غالبی دا پا دا جون پا کارونو باندی دیر وقت دا ورزی او دا شبی پا نسبت سر دا دنیا کارونو تا عبادتونو تا ورکڑی وی ذکر دا دوی راحبانو با خپل جون وقف کوا عبادت او بندگی تا چرتا پا غارونو کی بناسو او ځان د پاره به غاره او واړه واړه کورونه جوړکړیو وړې کوټې چې انسان پکې وسېده نو شپه ورځ باندې سکونه تالته کوو دوی عبادتونه وکول نو هغه ته به دوی راهبان ویل وآمنوا بما انزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا اول كافر به هر کله چې دوی د الله توحید تراو بلل اوس دعوت ورکی ایمان بالقرآن تا الله د توحید خبر ورته ورکړ اوس یې خبرای په نزول د قرآن کریم باندې چې د الله توحید مومنه نو اوس تاسو ته یو کتاب در لیږم چې هغې ته وایي قرآن په دې به ایمان راوړئ یوازې دا توحید عقیده کافی نه ده تر هغو چې د الله په کتاب قرآن کریم باندې تصدیق ونه کړي وآمنوا بما انزلتم دا څلورم امر دی ایمان راوړئ په هغه وحی چې ما نازل کړې ده ما انزلتم نه مراد قرآن کریم او د هغې شرح احادیث د نبی صلی الله علیه وسلم دی مصدقا لما معاكم تصدیق کون کئ داغ کتابونو چې تاثر دی لما معاكم نه مراد تورات او دارنګ انجیل دی ځکه چې تورات د یهودو سره وو او انجیل د نصاراو سره وو او قرآن کریم هغه صفت هغه مصدق د تورات د انجیل دی رسل تورات د انجیل نه الله نازل کړی دی ځکه الله فرمایي چې ایمان راوړې پاک وایي چې ما نازل کړی دا تصدیق کوونکی دا کتابونه دی چې کم تاسو سره دی قرآن کریم ته مصدق په څه معنا سره ویل کیږي یو خو قرآن کریم تصدیق د حقانیت د موسی علیه السلام کړی دی او د هغه د کتاب یې کړی دی دارنګه د عیسی علیه السلام تصدیق یې کړی دی ذکر قرآن کریم ویلی دی چه موسی علیہ السلام حق نبی و عیسی علیہ السلام حق نبی و اغت اللہ تورات و انجیل کتابونو دیتا ورکڑی و نو قرآن کریم دا غیت تصدیق وکړ چه دا خبری رشتیا دی چه دا موسی دا اللہ نبی و دا رشتیا خبر دا چه عیسی علیہ السلام دا اللہ نبی و ذکر ورطا مصدق وائی دوی موجه دا دیتا مصدق ذکر وائی چه دا موافق دی پا اصول کی دا تورات سرا په بعضی فروع او په بعضی اصول د محرماتو کې ورسره موافق دی احکامو کې ورسره موافق دی ځکه اصول د ټولو ادیانو هغه یو دی کوم څه چې په د ایمان ارکان دا په تورات کې وو په انجیل کې وو هغه په قرآن کې هم د ایمان ارکان هغه دی د اسلام ارکان چې هلته وو دلته هم هغه دی اصول د ټولو ادیانو دا سره برابر دی نو دارنګه اتفاقی محرمات په ټولو شریعتونو کې برابر دي لکه د خنزیر غوخه ده دارنګه میتته ده او دم جاری وینه ما اوهله به لغیر الله دی دا اصول د محرماتو چې کوم په ټول ادیانو کې حرام دي ځکه نو دا قرآن کریم په اصول کې او په ډیرو احکامو کې د مخکنی کتابونو سره موافق دی الله بن اسرائیل او تا یهود او نصارا او ته دعوت ورکړي چې دا سی یو دین او کتاب مې نه در لګلې چې ستاسو په مخالفت کې دی ستاسو د دین نه علاوه جدا بل دین دی دا دین دا اسلام د هغه موافق راغلی دی ځکه نو دا کم چې د دوی سره کم دین دوی د ځان نه جوړ تحریف او تغییر کړي تورات او انجیل کې خبره نه ایستي هغه د الله کتاب نه دی هغه دین نه دی
کوم چې اصل يهوديت او اصل نصرانيت دي هغه په اصول کې د قران او د حديث سره موافق دي. ولا تكونوا اول كافر به او مکیږي اول کفر کون کې د الله په دې کتاب سره. ولا تكونوا اول كافر معنا اول قوم يا اول فوج اول قوم اول ډل تاسو مجوړيږي چې د الله په دې کتابانه کفر کوي. ودي کې دا سوال ذهن ترازي چې د دې يهودو نه خو مخکې کافران ډېر تیر شوي وو کنه، ځکه اول چې نبي صلی الله علیه وسلم راغی مکې ته هلته خو يهود نه و، مشرکینو کفر کړی و. دلته ولې الله دوی ته وایي چې تاسو اول کفر مه کوئ؟ نو یو جواب دا دی چې دلته اول کفر په اهل کتابو کې مراد دی. ولا تکونو اول کافر فی اهل الکتاب او فی بنی اسرائیل، نو تاسو به د دې کفر مقتدایان بشي، امامان د کفر بشي که تاسو کفر اختیار کړ. او یاد دا چې په اهل کتابو کې تاسو اول انکار ځکه مه کوئ چې خلق بیا ستاسو ته ګوري چې که چېرته دا نبی حق وایي نو دې یهودو به منلی وایي، دا راهبان لري، علما لري، په آسماني کتابونو باندې پوهه خلق لري، چې دوی نه مني نو معلومیږي دا چې دا حق نه دی. نو خلق بیا ستاسو اقتدا کوي، په تاسو پسې روانیږي. تاسو کفر مه کوئ، ایمان راوړئ، نو خلق به هم ایمان راوړي، وایي چې دا حق نبی دی ځکه چې یهودو ملایانو پرې ایمان راوړی دی. ځکه هره زمانه کې دا خلق د خپلو ملایانو د خپلو علماو تابعدار وي. کله چې ملا مخالفت ونه کړي د حق نو عوام مخالفت نه کوي، نو عوام په خپل ملایانو مشرانو پسې روان وي. ځکه الله دې ملایانو د دوی ته وایي چې تاسو خلاف مه کوئ چې دا خلق بیا ټول په تاسو پسې کافران کیږي، او که تاسو ایمان راوړ نو ستاسو مقتدیان به ټول ایمان راوړي. نو مکیږي اول اول ډله د کفر کوونکو په دې کتاب باندې، اول انکار کوونکي تاسو مو جوړیږي. ولا تشترو بآیاتی ثمنا قلیلا او ما اخلی پایتون زما باندې دنیا لگا. ثمن قلیل تفسیر مفسرین کوي چې الدنیا بحذافیرها والدنیا وما فیها، دنیا ټوله دا په بدل د آیاتونو د الله کې لږه ده، هیڅ هم نه ده. د دې مقصد دا نه دی چې په آیاتونو باندې ډېرې پیسې ما اخلي، لږې پیسې ما اخلي، ډېرې واخلئ، ځکه الله خو ویلی چې لږې ما اخلي نو زه ډېرې اخلم. نه نه، دا ټوله دنیا که د الله د آیاتونو په بدل کې تاسو غوره کوي نو دا دنیا لږه ده، د الله آیاتونه پرې ډېر دي. لکه حدیث شریف کې راځي، رکعات الفجر خیر من الدنیا وما فیها، دا دوه رکعتونه د سهار د فرض نه مخکې چې ادا کیږي، د سهار دوه رکعته سنت، دا د دنیا او مافیها نه بهتره دي. دا دوه رکعتو اجر او د هغې ثواب او د هغې فایده انسان ته د دې ټولې دنیا نه زیاته ده، ځکه نو د دین کارونه د الله آیاتونه دا ډېر دي، دنیا لږه ده. ولا تشترو بآیاتی، اوس دلته د الله په آیاتونو پیسې اخیستل مقصد څه شی دی؟ دا اوس دا مصحفونه د قرآن کریم لیکل شوي دي، چاپ شوي دي، نو د دې خرڅول خو عام دي بازار کې، حاجی کېږي، شکرانه کېږي. ته ځې بازار کې قصه خوانې کې قرآن کریم اخلي، دکاندار نه اخلي، نو دکاندار خو د الله آیاتونه خرڅ کنه، ځکه الله وایي چې آیاتونه مه خرڅوي او دکانداران قرآن خرڅوي. نو دې جواب دا دی چې دا نه دي مراد. دلته آیاتونه د الله خو الفاظ او معناګانې دي، او دا تا باندې الفاظ او معنا نه خرڅوي، دا کاغذ او دا رنګ او د دې محنت چکړې دا خرڅوي. هغه خو دا لفظ خو په ژبه ویل کیږي، دا خو نه دی باندې خرڅوي، دا خو ته خپل په ژبه وایې. دا چې کوم خرڅیږي نو دا کاغذونه دي، سیاحي ده، چاپخانې کې مصرف دی، دا مزدوري دا خرڅوي، خپل کسب خرڅوي، آیاتونه نه خرڅوي، نو دا ناروا کار نه دی. نو دا نه دی مراد، څه شی مراد دی؟ د دې مفسرینو مختلف تعبیرات راایستلي دي. یو د یهودو عمل دا و، هغه مراد دی چې یهودو به د الله په آیاتونو باندې پیسې اخیستلې. یو دا دی،
ولا تشتروا بآياتي. مفسرين وسره راوباسي بتغيير آياتي دا الله دا آياتونو پا تغيير سره بدوی دنیا آغستلا بتحریف آياتي دا الله آياتونو کی بتحریف راوستا دا دنیا پا دپارا لکا یو سو قاضیوی او دا چان رشوت واخلی نو دا الله حکم ورت بدل کی غلط فیصله ورتو کی حق دا یو چاوی دا الله قانون او دا الله کتاب دا یو چا مبارک فیصله کړی دا او دای پیسې واخلی رشوت واخلی دا آیت غلط تفسیر ورته وکی غلط تعبیر وکی دا بل په طرف فیصله وکی د دنیا د پاره دا مرض د یهودو په دې اخبارو ملایانو کې ډیر زیاتو د تورات او د انجیل آیتونه به ورته بدلول به تغیرول به معنا به ورته بدلول الفاظو کې به تغیر راوسته د دې د پاره چې په دې باندې پیسې وګټي او دا رنګ بل طریقه د یهودو چې د الله پایتونو باندې به دنیا اغستل هغه دا وه چې حق یې پټولو ځکه الله وایي بکتمان آیاتی دین او حق یې پټولو د دې دپاره که مونږ حق ووایو نو خلک د دې پیغمبر تابعداري کوي زموږ مریدان دي زموږ شاګردان دي زموږ مقتدیان دي دا ټول زی زموږ نه بیا مونږ ته څوک آمدن راکوي چندې او مالونه څوک راکوي که مونږ خپل حق مسله بیان کړو نو خلق زمون شاگردی او زمون مریدی پریدی اغه لنګری چې زمون د خلکو په پیسو روان کړی دی اغه بندي ګرا باندې کچر ته دوی د خلکو ته وای چې د قبر ته یاد اولی ته نظر راوړل دا شرک دی نانا روا ده نو خلق خو بیا لنګر بندي را باندې کړه او په دې باندې خود پیرانو د ملنګانو مزید لنګرونه روان دي نو دوی ورته د الله آیتونه بدلی چې دا روا کار دی او دا وسیله ده او دا جایز دی تورات او په انجیل کې د رسول الله صفات ذکر شوی وو دوی هغه بدل کړی وو د دې لپاره چې خلک یې ونه پیژني او بیا په ایمان نه نوړي او درېم تعبیر دا دی چې د الله په احکامو باندې د الله په اوامرو باندې د خلکو نه دنیا مه اخلئ چا تقدیر داسې راایستلی دی ولا تشترو بآیاتی معنا بتعلیم آیاتی د الله د آیاتونو په ورزده کولو باندې د چانه دنیا مه اخلئ ځکه وایي چې د یهودو په دین کې په بن اسرائیلو کې په یهودو کې د هغوی د علماو دپاره جایز نه وه چې د تورات او د انجیل په تعلیم باندې د چانه پیسې واخلي وایي هغوی ته ویل شوه چې یا ابن آدم علم مجانا کما علمت مجانا ای د آدم اولاده خلکو ته مفت خودنه کوه لکه تا چې مفت زده کړي دي پیغمبر چې تاسو دا دین بیانوئ څه دنه غوښتلی وه تاسو چې بیانوئ نو هم بیا نه اخلئ کوم ځای کې چې یو چا باندې بیان د الله د کتاب بیان د دین فرض عین وي او بل څوک بیانونکی موجود نه وي او خلک د ده علم ته د ده بیان ته ضرورت لري او دی ورته وایي چې پیسې رانه کینې بیانوم درته دا ورته جایز نه ده ځکه دا فرض دا عبادت دی دعوت د دین او بیان د دین با خلکو نه نه علم خپل با د خلکو نه د دنیا د پاره نه پټه که څوک څه درکوي که نه درکوي ته به د الله آیاتونه ورته بیانوي د الله آیاتونه به ورته ښیې تعلیم به ورکوې اوس زموږ په امت کې آیا په تعلیم د آیاتونو د الله باندې دنیا اخیستل جایز دی او که نه د دې نه استدلال کېدی شي که نه شي کېدلی د امام په ایمو کې د امام ابو حنیفه رحم الله قول دا دی او د هغه د بعض شاګردانو چې مطلق د الله په آیاتونو باندې اغیستل ناروا دي په تعلیم هم ناروا دي په دم هم ناروا دي په قرات خودلو باندې هم ناروا دي په امامت باندې په هره طریقه چې آیاتونو پکې چاته بیانېږي او ښودل کېږي دنیا اغیستل ناروا دي د دې آیت کریمه نه او بعضې نورو احادیثو نه استدلال کوي د امام شافعی رحم الله او د امام احمد او د ډیرو محدثینو رایه دا ده چې زموږ په امت کې چې کله تعلیم فرض عین نه وي بیا د تعلیم د آیاتونو باندې اغستل د دنیا دا جایز دي لکه په دم باندې چې اغستل جایز دي ځکه چې یو خو حدیث د بخاری شریف کې راځي چې د الله په کتاب باندې لایق ترین اجر او مزدوری هغه ده چې د الله په کتاب یې اخلي او دارنګه هغه حدیث د ابو سعید خدری دی چې په یو لاره باندې یو کس
د یو قوم سردار چچل شوی و مار یا لړم چچلی و او هغه چې کله د دم کان د هغوی نه پګړې واغېستلې نبی صلی الله علیه وسلم ورته اجازت ورکړي او دارنګه نبی صلی الله علیه وسلم تعلیم د قران کریم دا بدل د مهر د یو خزې ګرځولې دي ځکه چې یو خزې یو صحابي ته په نکاح ورکړه او ورته ویل چې ما تا ته په نکاح درکړه بما معاک من القرآن هغه د قرآن څو سورتونه چې تا ته یاد دي دا به د ښځې ته وښایي دا به د دې مهر شي نو مهر خو په مال سره وي نو د دې وجې نه په ورزده کولو د قرآن کریم یو چاته اجرت اخیستل دا جایز دي په دې امت کې خو په دې شرط باندې چې تعلیم دا د یو کس خاص فرض عین نه وي تعلیم کوونکي ډېر وي او یو څوک خپل ځان او وقت دې دپاره وقف کوي په بدل د اسبابو د کسب د دنیا کې چې د الله کتاب د یو چا اولادونو ته یو چا ته ورخي او د هغې په عوض کې خاصه مزدوري غواړي نو دا ورته جایز ده منع نه ده خو دا آیت نه مراد هغه دا دی چې د الله احکام پټوي د الله احکام تغیروي د الله د احکامو نه انکار کوي ځکه دکې مختلف هغه تقدیرونه علماو ذکر کړي دي بتغیر آیاتي بکفر آیاتي دارنګه بتحریف آیاتي و ایا فتقون نور دا مسله د اجرت اخیستلو په اعمالو باندې جایز ده که نه ده جایز ده تفصیلي مسله ده چې د آیات لاندې ډېرو مفسرینو تفصیل د هغې ذکر کړی دی خو یو د هغې په تلاوت باندې په ختم باندې خوراک کول دا جایز نه دي لکه په دې وخت کې چې دا رواج ګرځېدلی دی چې یو څوک د قرآن کریم د ختم دپاره یو څو قاریان را جمع کوي او بیا په یو ساعت کې یا یو ورځ کې نیم ساعت کې لس شل کسان را جمع کوي هر چا سپارې تقسیموي او ختم ورته وکړي بیا هغوی ته خوراک ورکوي هغوی ته پیسې ورکوي دا طریقه چې د یو خو د نبی صلی الله علیه وسلم ثابت نه ده دا رواج دی چېرته د صحابه کرامو نه د نبی صلی الله علیه وسلم نه دا نه دی ثابت چې صحابه وو کې یا رسول الله داسې کار کړی وي چې ډېر کسان را جمع کړي وي چې راځي په شریکه باندې قرآن وایي او یو ځل ختمو دا ثابت نه طریقه بالکل بدعت او ناروا ده او دارنګه نور هم د آدابو د قرآن کریم نه دې کې خلاف راځي چې ټوله په زوره باندې قرآن کریم وایي او بل ته غوږ نه ږدي او بل دا چې دلته صرف په تلاوت باندې دلته تعلیم نه دی تلاوت د قرآن کریم خو ثواب دی هغه خو یو نیک عمل دی نو د ثواب په عمل باندې د مخلوق نه بدله اخیستل جایز نه دي صرف په قرآت او تلاوت د قرآن کریم یې اخلیتی نه دا ناروا ده دا طریقه د رسول الله نه ثابته نه دی بدعت او رواج دی او بیا دا طریقه ورته جوړوي چې په دې ختم باندې د مړې پسې کله کوي دا ثواب یې مړې ته بخي نو پردي خلک را جمع کړي او د هغې د تلاوت ثواب مړې ته ورکوي د دې ثبوت هم د نبی صلی الله علیه وسلم نه نشته دی هغې ته مسله د ایصال ثواب وایي هغه هم تفصیلي مسله ده هغه په عبادت مالی وکړي چې څوک په شرعي طریقه باندې د یو چا پسې صدقه وکړي نو اولاد یې د مور او پلار پسې وکړي د هغې ثواب ورسیږي دې کې اختلاف نشته دی عبادت بدني وکړي د ایصال ثواب مسله کې اختلاف دی او صحیح دا ده چې دا نشته دی صحابو نه ثابت نه دی و ایایا فتقون او خاص ما نه ویریږئ دا پنځم امر دی د الله طرف نه اوس خو الله تاسو په دې امت کې داخلول غواړي تقوا ځان کې راولئ هغه د راهبتوب او د پیرتوب کیسې پرېږدئ خطاب بن اسرائیلو ته دی ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون اوس دا درېمه نهی ده په دې آیت کریمه کې مه ګډوډوئ حق د باطل سره الباطل معنا بشبهات الباطله د باطلو شبهاتو باندې او په باطلو تاویلونو باندې حق د باطل سره ګډوډوئ ما وتکتموا الحق دام د الله لاندې داخل دی مه پټوئ حق لرا اوس دلته د دې بني اسرائیلو او د یهودو دوه طریقې وې د حق مخالفت کې سن هڅه چې به یو انسان پوهېده نو د هغه په ذهن کې به اشتباهات او شکونه او سوالونه ور اچول
چې دې دا مقصد نه دی او دې دا غلط تعبیر ته کړی دی او دا منسوخ دی او دا دی په دې طریقه باندې به حق ورته ګډوډ کړ او چاته چې به بیخي معلومات نه وو ناپوه به و د حق نه د هغوی نه به بیخي حق پټولو وانتم تعلمون او تاسو پوهیږئ چې دا حق دی سره د علم نه پټوئ سره د علم نه تلبیس د حق د باطل سره کوئ یوه خبره حق وکړي خلکو ته شل باطلو سره ګډې کړي او خلک پہ ګمان د حق کوي نو دا کار مه کوئ په خلکو باندې دین مه خرابوئ واقیموا الصلاة واتوا الزکاة وارکعوا مع الراکعین اوس دعوت ورکوي اعمال صالحه وتا چې انسان په کومو اعمالو باندې د الله طرف نه مکلف دی نو یوازې په عقیده باندې یوازې په توحید باندې نجات نه حاصلیږي تر څو چې اعمال چې هغه ارکان د اسلام دی هغه په ځان کې رانولي یو انسان ځکه الله فرمایي په اعمالو کې د ټولو نه اهم عمل چې کله انسان مکلف شي تر مرګه پورې ورته معاف کېدل نشته رخصتي او چټي نه لري هغه څه شی دی لمونځ دی تر څو پورې چې انسان کې روح موجود دی او عقل کار کوي نو د لمونځ پابندي به کوي ځکه نو د اسلام د اولنی رکن نه چې هغه ایمان بالله دی دویم رکن ورپسې اقیم الصلاة پابندي کوئ په لمونځونو باندې ادا کوئ سره د ټولو واجبات او حقوقونه وآتوا الزکاة ورکوئ زکات د خپلو مالونو مالی عبادت کوئ چې کله مال مو نصاب ته ورسیږي او کال پې تیر شي نو د هغې زکات ادا کوئ او زکات د نفس ته هم ویل کیږي نفسونه خپل پاک کوي مالونه خپل پاک کوي ځکه د مال په ورکولو سره د زکات په ادا کولو سره د انسان مال پاک شي کله چې انسان باندې زکات فرض شي او ادا کوي نه نو دا مال خوړل ته حرام ګرځيږي ټول مال حرام دی ځکه پردی حق په ګډ شوی دی دی کې د مسکین او فقیر او دا مستحق د زکات حق او د خپل مال سره ګډ کوي اوس یې خوري نه ورکوي نو پردی مال د خپل مال سره ګډ کوي خپل مال حرام وګرځوه خو کله چې الله ورته مال ورکړی دا زکات ته جدا کړ هغه مستحق ته ورسوه دا باقی مال اوس دته پاک دی د خوړلی شي مصرفولی شي استعمالولی شي نعمت د الله دی فائدت یې اخیستی شي ورکعوا مع الراکعین او رکو کوئ د رکو کوونکو سره دلته دا معیت په صفت کې مراد دی یعنی هغه شانتې رکو کوئ چې رکو کوونکي صحابه کرام او مؤمنان یې کوي مونځ داسې مونځ وکوي چې کوم د صحابه په طریقه مونځ وي دا معیت په صفت کې مراد دی او یا معیت په کیفیت کې معنی په جمع سره مونځ وکوي ځکه چې د مانځه د شرایطو نه د قبولیت نه دا ده چې هغه به یو ځای ادا کیږي د مؤمنانو فرض مونځونه په جماعت سره او دا د رکوع ذکر یې ځکه خاص کړی دی یو قول دا دی چې د بن اسرائیلو په مانځه کې رکوع نه وه ځکه دلته رکوع خاص ذکر کړه خو دا قول ضعیف دی ځکه چې مریم ته الله امر کړی و چې یا مریم اقنوتی ورکعی وسجدی نو معلومیږي دا چې د هغوی په مانځه کې هم رکوع وه سجده وه خو دا رکوع یې ځکه دلته خاص ذکر کړی ده چې دا په مانځه کې ډېر حالت د عجز او دارنګه د زاریو دی او په دې کې انسان پته لګیږي چې دا په مانځه ولاړ دی ولا یقبل منها او نه قبلیږي د دې مجرم نه شفاعت سپارش د غیر مجرم سپارش په شان د مجرم کې نه قبلیږي چې الله اجازت نه ورته کړی څوک د چا شفاعت به اجازت نه شي کولی ولا یؤخذ منها عدل او نه اخیستل کیږي د دې مجرم نه بدله د دنیا دنیوي بدله چې پیسې دي فدیه ده دا دنیا نه قبلیږي یو سړی به د جهنم کې دا خوښوي چې دا ټوله دنیا زما وای او الله ته مې پیش کړی وای د یوې ورځې د عذاب نه ما ته نجات راکړی وای نو بیا به مې هم ورکړی وای دا ټوله دنیا که یو کس ته ورکړی شي او ورته ووایي چې دا الله ته ورکړه چې د جهنم د یوې ورځې د عذاب نه دې خلاص کړي نو هم یې ورکوي خو نه یې ورسره هلته نه قبلیږي ولا هم ینصرون
او نه هم د دوی سره مدد کېدلی شي، ډلبازي او کومک او ملګرتیا هم نشته، اسباب د غلبې نشته، ځکه د نصرت اوله معنا د اسباب د غلبې پیدا کول هغه که ظاهري او که روحاني وي. نو دارنګه نصرت بچ کولو ته هم ویل کېږي، څوک یې نشي بچ کولی د الله د عذاب نه، ملګرتیا او ډله هم نشي کولی، غلبه هم ده ته څوک نشي ورکولی. ټولې معناګانې زور او سلطان ته هم ویل کېږي. دلته ینصرون نه مراد په زور سره د چا کومک کول دا څوک نشي کولی. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ. دی کی اول نعمت ذکر کول دی خاص بن اسرائیل باندې، چې د دوی په پلارانو په مشرانو الله نعمت کړو د توحید د عقیدې په وجه باندې، او د موسی علی السلام د تابعداري په وجه باندې چې هغوی د الله توحید ومنه او د موسی علی السلام تابعداري وکړه، نو الله په ډېر لوی نعمت وکړي، ځکه د یو زورور او قوي دشمن نه الله خلاص کړه، چې د دوی نه غلامان وینځیانې جوړ کړي وو او د دوی بچی بیا حلالوله په غیر د څه جرم نه، چې کله بیا واړه هلکان ماشومان پیدا کېدل د مور نه هغه بیا ذبحه کول او جنکۍ بیا ورته ژوندۍ پرېښودلې، هغه هم د بې حیا کولو دپاره او د خپل وینځې جوړولو خدمت اخیستلو دپاره. دوی په یو لوی مصیبت کې واقع وو، ځکه دا بن اسرائیل اول اوسېدله بیت المقدس کې، هلته جابران پرې مسلط شوه، د هغه د جبر نه دوی هجرت وکړه مصر ته راغله. مصر کې بیا ورباندې فرعونیان مسلط شو، هغوی ته نه وینځیان او غلامان او مریان جوړ کړه، او داسې وخت راغی چې دوی د بچو په حلالولو شروع وکړه. او دا هغه وخت و چې په دغه وخت کې الله موسی علیه السلام په بن اسرائیلو کې پیدا کړ. الله د هغې واقعې ته اجمالا اشاره کوي دې آیت کریمه کې. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ، کله چې ما یاد کوي د الله نعمت، وذکرو معنا د الله نعمت را یاد کوي، ناشکري مه کوئ، چې کله ما نجات درکړه تاسو خلاص مې کړې، من آلِ فِرْعَوْنَ د فرعونیانو نه. آل هغه قوم ته وایي چې د سړي تابع وي، نو د فرعون دا قوم د ده ډېر تابع و. او اهل لفظ چې دی دا عام دی، ابن قیم رحمه الله دا فرض ذکر کړی دی. او څوک وایي چې آل په هغه ځای کې استعمالیږي چې مضاف او مضاف الیه دواړه پکې داخل وي، یعنی آل فرعون، فرعون او د هغه تابعداران ټولو ده ته ضرر رسولو، فرعون او د هغو قومیانو د هغه لشکرو د هغه تابعدارانو به ټولو دې بن اسرائیلو ته تکلیفونه ورکول. فرعون د مصر هر بادشاه ته ویل کېدله، اگر که دا د ده خپل خاص نوم نه دی، د ده په نامه کې مختلف اقوال مفسرینو ذکر کړي دي چې خپل اصلي نوم یې څه شی و، خو چونکې ورباندې صریح حدیث په دې باره کې نه دی موجود، نو خاص تعین نشي کېدلی چې خپل نوم یې څه شی و. بعض مفسرینو ذکر کړي چې د ده نوم ولید و، ولید ابن مصعب وایي، او څوک وایي چې د ده نوم چې دی مرن فتاح یې ورته ویله، د هغوی په ژبه کې مرن فتاح یې نوم و. خو فرعون به د دوی بادشاه ته، لکه دې زمانه کې زموږ په وخت کې بادشاه ته صدر وایي، او د وزیرانو مشر هغه ته وزیر اعظم وایي، نوم خو یې به یو بل وي لیکن صفات یې د وزیر اعظم وي، او بادشاه وغیره نومونه چې ورته اخلي هلته ورته فرعون ویله. فرعون وایي د رع نه اخیستل شوی دی، او رع چې دی د دوی په ژبه کې لمر ته ویل کېدله، او لمر د دوی لوی معبود و، دې فرعونیانو به د هغې عبادت کولو، او دا فرعون چې دی د ځان خلکو ته د دوی لوی معبود معرفي کړی و، چې د لمر په ځای باندې زه ستاسو لوی معبود یم زما عبادت وکوي. هغوی به د خپل بادشاه عبادت کوي، هغه ته بیا سجدې کولې، په ورځ کې به دوه ټایمه راجمع کېدل، هغه ته بیا سرونه ښکته کوله، سجدې به ورته کولې، عبادتونه به ورته کول، ځکه ورته فرعون ویله. هغه فرعون په دې بن اسرائیلو باندې ډیر ظلمونه شروع کړه. څه ظلمونه کول؟ یسومونکم سوء العذاب، رسول به تاسو ته بیکار عذابونه، بد سزاګانې. هغه بد سزاګانې د دوی ذکر شوي دي سوا د دې رستنۍ نه، سوره مؤمنون وڅلوېښت کې او سوره شعرا دوویشتم نمبر آیت کې. ځکه عبدت بن اسرائیل، غلامان یې دې جوړ کړي وو، او دارنګه دې بن اسرائیلو باندې به پټي کړل او
لختی به پیچوداول خپل کورونه به سپا کول باغونه به پیچوداول پدوی به راغونداول په خزانو کې به جمع کول خپل به خړل دوی ته به مزدوری هم نور کول بس سره به دوم ریلا ور کول چې اخیټه به مړیدلای نور به ارسه اغه ته جمع کول او نور هم ار قسم ظلمونه به وسره کول لوی ظلم یې اوس دادای یذبحون ابناکم حلالول به بچی ستاسو چې پیدا کېدونکو وړو کوي ماشوم به د مور نه پیدا شو چې و به قتل چې زوی پیدا شوی بس به چړه پلاس کوه به حلال کوي ویستحیون نساکم او ژوندۍ به پرېښودلې هغه جنکۍ ستاسو چې د میندونه نه وي پیدا کېدلې یستحیون د احیا نه معنا ژوندۍ پرېښودل او دا د څه لپاره د دې دپاره چې ښځې زیاتې شي او د دوی خدمت وکړي او بله وجه دویم قول دا دی چې دا چې کله په یو قوم کې سړی کمیږي او ښځې زیاتېږي دا هم یو عذاب دی ځکه چې بې حیایي زیاتېږي جرمونه او ګناهونه زیاتېږي نساء چې زیاتې شي او دا د آخر زمانې علامه هم ده چې کله زمانه آخر ته ورسیږي نو یقل الرجالو سړی به کم شي او ښځې به ډېرې شي تر دې چې د 50 ښځو دپاره به یو منتظم قیم واحد د یو سړي ته به 50 ښځې ناستې وي او د دې ټولو انتظام به د ده په لاس کې وي دا نه چې دا ټولو به ښځې وي کونډیانې به وي نورې وریرېګانې او خویندې وغیره ټول به یو سړي ته ناستې وي سړي به نه پیدا کېږي چې دا انتظام وچې چا ته به نکاح ورکړي داسې به د سړو قلت وي او ښځې به ډېرې وي او د سړو قلت خو د دې وجه نه راځي په آخره زمانه کې چې فتنې ډېرېږي قتل و قتال ډېرېږي نو سړی به په جنګونو کې مري په قتالونو کې اکثر مقابلې ته خو سړی وروځي که نه نو سړو مرګ ډېر شي او دارنګه ولادت به هم د ښځو ډېر وي او د هلکانو به کم وي یو کور کې چېرته یو هلک یو اته جنکۍ وي نو دا هم د دې علامه ده چې ښځې به ډېرېږي او سړی به کمیږي او بل تا تفسیر مفسرینو دا کړی چې ویستحیون نساکم بې حیا کول یې ستاسو ښځې د هغوی نه حیا اخیستله دومره بې حیا کارونه به کول چې د هغوی عورتونه به لټوله چې آیا د دې اوس ماشوم په خېټه شته دی که نه شته ماشوم یې شوی که نه دی شوی چې دا خپل ماشومان چې د دوی نه پیدا کېږي مونږ نه پټ نه کړي قابلګانې به کلی په کلی مقرر کړي وي بن اسرائیلو ښځې به کتلې چې حمل شته که نه شته او کله به پیدا کېږي ماشوم یې دا سخت عذابونه رسول اوس د دې خاص عذاب وجه څه وه چې دې ظالم فرعون بن اسرائیلو ته دغه عذاب شروع کړی و د دې مختلف وجوهات مفسرینو ذکر کړي دي یو مشهوره وجه دا ده چې دې فرعون خوب لیدلی و او په خوب یې لیده چې د بن اسرائیلو د کلو د طرف نه یو اور راشي او د ده ماڼۍ یو بارشي ورته وسوځي دی چې کله سهار ویښ شو دا خپل خوب یې تعبیر کوونکو ته ووایه هغوی ورته وویله چې بن اسرائیلو کې به یو ماشوم پیدا کیږي او هغه به ستا بادشاهي ختموي ستا نه به دا بادشاهي او دا قدرت اخلي نو ول اوس دا پیدا شوی لا نه دی اوس پیدا کیږي ول او دا پیدا کیږي ول بس زه به پیدا کېدو ته نه پرېږدم چې هر هلک پیدا کېدی هغه به وژنم ځکه چې دا قدرت خو به سړی نه ځي ښځې خو نه شي نیولی نو دا سړی به د دې کم شي بیا به زما نه بادشاهي نه نیسي او هماغه هلک به هم پیدا نه شي نو په دې وجه باندې د دوی د بچو په حلالولو شروع وکړه او دویم قول دا دی چې د بن اسرائیلو نه دوی اورېدلې وه چې بن اسرائیلو به خپل مجلسونو کې دا خبره کول ځکه د هغوی په کتابونو کې دا موجود وه چې داسې وخت به راځي چې په مونږ کې به الله داسې کس پیدا کوي چې د دې فرعونیانو بادشاهي نیسي پیغمبر به راځي ځکه چې تیر شوو کتابونو د یعقوب علیه السلام و د یوسف علیه السلام د انبیاو تاریخ پروت ورده نو دا خبره چا د فرعون تر غوږونو راورسول چې بن اسرائیل داسې وایي چې په تاریخ کې داسې خبره را روانه ده چې دوی کې به داسې کس پیدا کیږي چې د فرعون بادشاهي به نیسي ول بس زه بیا پیدا کېدو ته نه پرېږدم دا دوه قولونه راجح قولونه مفسرینو ذکر کړي دي یو بل قول هغه ضعیف او کمزوری قول دی چې وایي دته کاهنانو دا خبره کړې وه نو دا خبره صحیح نه ده ځکه چې علم غیب یې باندې یوازې الله خبر دی د دوی کاهنان نه و خبر وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم او په دې کې امتحان دی د طرفه رب ستاسو نه ډېر لوی بلا دا ذلكم ضمیر که راجع شي نجات ته نو معنا د انعام سره دی
دا نجات چې الله تاسو درکړ د فرعون نه دې کې لوی انعام د الله و. او که دا ذلکم اشاره چې دی عذاب ته نو دا لوی امتحان و په بن اسرائیلو باندې، د یو لوی امتحان سره الله مخ کړی وه.